عبدالرحمن بابا فرمایي وی هغه ژوي چې بې خدایه محبت کا همګي واړه بې ځایه محبت کا. عبدالرحمن بابا فرمایي څوک چې د الله نه بغیر د دنیا نورو شیانو سره مینه کوي هغې په غلطه دي. محبت بې خدایه واړه د زړه رنځ دی که مدام له چنګونایه محبت کا. عبدالرحمن بابا وایي چې د الله نه بغیر د دنیا د شیانو مینه صرف بیماری ده، د زړه رنځ دی، مطلب تسلي پې نه میلاویږي. چنګ وایي رباب ته او نای وایي شپیلی ته، مطلب تی د دنیا شی نه دي. او وی خر خاري ده چې یو تر بله کاندي، هر خودرای چې له خودرایه محبت کا. خرخاري وایي چاپلوسی ته او خودرایه هغه کس ته وایي چې هغه خپلو خبرو له اهمیت ورکوي او د نورو خبرو پروا نه ساتي. نو عبدالرحمن بابا وایي داسې خلک یعنې خودرایه خلک چې کله یو بل سره د مینې اظهار کوي دا په اصل کې چاپلوسي ده، د دې یو بل سره غرض وي، په صحیح معنو کې دی یو بل سره مینه نه کوي. او نتیجه یې ریشکنده جامه پاره وي، آدمزاد چې له چارپایه محبت کا. ریشکنده وایي ګیره وښکلې او جامه پارې نه مطلب دی شلیدلې جامې. عبدالرحمن بابا وایي کله چې انسانان د څاروو سره مینه کوي نو څاروي خو پس نه پوهېږي، د دې به همیشه ګیره وتې وي، جامې به یې پشلولې وي، مطلب په تاوان کې به وي. د دې شعر مطلب دی چې د کمعقلو خلکو سره د دنیا مینه کولو والا همیشه په تاوان کې وي. هغه سرای لره به تله ور باندې ګران وي، هر سړی چې له دې سرای محبت کا. په دې شعر کې د سرای نه مطلب دی دنیا. عبدالرحمن بابا وایي کم خلک چې دنیا سره مینه محبت کوي نو هغې چې کله د دې دنیا نه بلې دنیا ته ځي نو دا تله به په دې باندې ډېر ګران وي، مطلب دته به ډېر مسلې په هغه دنیا کې بیا پیښیږي. او بول هوس به نه پتنګ نه پروانه شي، د مګس په سیر لورایه محبت کا. بول هوس نه مطلب دی لالچي سړی او د مګس نه مطلب دی مچ. عبدالرحمن بابا وایي چې لالچي سړی د پتنګ او د پروانې په رنګ نشي جوړېدی، دی په مینه کې قرباني نشي ورکولی. د مثال د مچ په رنګ دی، دی د لرې نه تاویږي، خپل مطلب پوره کوي خو ولې قربانۍ ته ځان نشي ورکولی. او چې د تورو زلفو سوری په چا وشي هغه کله له همایه محبت کا. هما یو فرضي مارغه دی، په کیسو کې داسې مشهور و چې دا به د چا په سر کېناستو نو هغه به باچا کېدو. عبدالرحمن بابا وایي کوم خلک چې عاشقان شي او مینه محبت کوي هغه د دنیا سود او زیان ته بیا نه ګوري. ملګرو دا د رحمان بابا کلام او د هغې وضاحت تاسو سره مې شیر کو. اجازت غواړم د الله په امان.